داسې د ما خود هغه پکچرز لیدلې دي هغه تصویران خود داسې چې موږ چا سره د شیر کولو نه دي نه د لیدو کتو دي لکه نو د هغه مطابق مطلب د دې دا فور هډ لګېدلې دي دا پوره دا پارت چې دی دا پای پورې نشته دا چونکې دا ماشوم د کله چې فایرنګ شروع شوی دی دا نوري ماشومان د سیټونو دې لاندې شوي دي یا یې په شیشو باندې دنګلې دي دا نه پوهېده نه دی په دې شیشې کې بهر کتو نه دې کس چې دی دا ماشومه بیا ټارګټ کړی ده او دا سیده دای په سر وشتې ده خو فی الحال د دې واقعاتو په نظر کې مونږ ته داسې مطلب تسلی بخش صورتحال نه ښکاري چې مونږ دا وګڼو چې یاره مونږ ته به انصاف میلاو شي او مونږ دا انصاف صرف زمونږ لپاره نه غواړو زمونږ دا ماشومه لاړه دا بیا واپس نه راځي که دا کس دو مړ کی که مړ نه کی آلریډي دوی په کسټډي کې دی